السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. محترم ورور پوښتنه کړې ده چې د دعا د قبلېدلو ځایونه راوښیه. محترم وروره، ستاسې د دغه سوال جواب دا دی چې داسې ډېر ځایونه سته چې هلته الله جل جلاله د انسان دعاوي قبلوي. زه به یو څو ځایونه تاسې ته در وښیم. په هغو ځایو کې یو د فرض لمانځه وروسته فوراً دعا کول، دا یې د قبلېدو ځای دی. چې کله سړی فرض لمونځ وکړي فوراً بیا دعا کول، دا یې د قبلېدلو ځای دی. دلته به چې سړی فوراً دعا وکړي د مغفرت خواست د الله جل جلاله څخه وکړي. دغه رقم د اذان او د اقامت په مابینځ کې دعا کول، دا د اجابت ځای دی. د اذان او د اقامت په مابینځ کې دعا کول، الله جل جلاله دا دعا قبلوي. دا مبارک وخت دی، مبارک ځای دی. دغه رقم په لیلة القدر کې چې کله د لیلة القدر شپه وي، په دغه شپه بني الله جل جلاله د انسان دعاوي قبلوي. دا مبارک وخت دی. دغه رقم په هره شپه کې داسې یو ساعت سته، داسې یو ټیم سته چې کله سړی په هغه وخت کې دعا وکړي الله جل جلاله د انسان دعا قبلوي. دغه رقم د اذان په وخت کې چې کله اذان کیږي، بیا در اذان وروسته سړی هغه مسنونه دعا ووایي، مسنون ذکر وکړي، دا هم د دعا د قبلېدلو وخت دی. دغه رقم د باران د ورېدلو په وخت کې او په هغه وخت کې چې کله مجاهدین خپل سپونه وتړي، د دشمن په مخ کې ودرېږي، یعنی د جنگ حالت وي، دغه حالت هم د دعا د قبلېدلو دی. دغه رقم د جمعې په ورځ باندې یو ساعت دی، یو داسې ساعت شته چې په دغه ساعت کې سړی دعا وکړي الله جل جلاله یې قبلوي. خو په دې کې تر ټولو هغه راجح قول دا دی، یعنی ارجح د اقوالو په دې کې دا دی چې هغه د جمعې د ورځې د مازګر د لمانځه وروسته هغه آخري ساعت چې نور لمر لویږي، دغه وخت د دعا د قبلېدلو دی. په دغه وخت کې تاسې کوشش وکړئ چې دعا وي وکړي، که څه هم د خطبې وخت هم ذکر سوی دی چې د جمعې په ورځ د خطبې په وخت کې. خو البته راجح قول دغه دی. محترم وروره، د زمزم د اوبو د چرلو په وخت کې چې د سړي نیت سم وي، په صفا نیت باندې دعا وکړي، الله جل جلاله د سړي دعا قبلوي. دغه رقم د سجدې په حالت کې، دغه رقم چې کله سړی بیده سي او بیا د شپې راپورته سي د تهجد د لمانځه دپاره، په دغه وخت کې دعا کول، هغه دعا وي چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم کړي کې سړی وکړي، الله جل جلاله به قبول کړي. دغه رقم چې یو سړی اودس تازه کې بیده سي، بیا د شپې په یوه حصه کې دی راپورته سي، د لمانځه نیت یې نه وي خو صرف دغه راویښ سي، دعا ووایي، د الله څخه دا امید دی چې الله رب العزت ورته دعا قبول کړي. دغه رقم که یو سړی راولاړ سي د دعا په مابینځ کې، یا د دعا کولو په وخت کې دا توري ووایي چې لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين، د الله جل جلاله څخه دا امید دی چې الله جل جلاله به د سړي دعا قبول کړي. دغه رقم محترم وروره، په د الله جل جلاله په مبارک نوم باندې چې هغه ته اسم اعظم وایي، په هغه باندې دعا کول هم الله جل جلاله د انسان دعاوي قبلوي. لکه د الله رسول صلی الله علیه وسلم به دا رقم توري ویل، اللهم اني نسألك باسمك الذي اذا دعي به اجاب واذا سئل به اعطى، یعنی ستا په هغه نامو موږ خواست تاسو کوي الله، چې کله په هغه نامو باندې ستاسو دعا وغوښتل سي تي قبلوي، چې ستاسو سوال وکړل سي ته چې کوم شی ستاسو څوک غواړي تي ورکوي. محترم وروره، دغه رقم د هغه انسان دعا قبلیږي چې دی یو بل مسلمان ته کوي، هغه دلته موجود نه وي، په غیبو کې یو بل ته دعا کول. دغه رقم د عرفات په ورځ باندې، په عرفات باندې دعا کول، دا د قبلېدو ځای دی. دغه رقم د روژې په میاشت کې دعا کول، د روژه مات په وخت کې، د پېشلمې په وخت کې، دا د قبلېدو ځای دی. دغه رقم چې کله مسلمانان سره راټول سي، د مسلمانانو مجلس وي، د ذکر او د وعظ او نصیحت مجلس وي، په پای کې دعا وسي، الله جل جلاله قبلوي. دغه رقم د مصیبت او د غم په وخت کې چې کله سړی انا لله و انا الیه راجعون دا ووایي، در دې وروسته دعا وکړي، الله جل جلاله قبلوي، دا د قبلېدو وخت دی. دغه رقم محترم ورور، د مظلوم دعا الله جل جلاله قبلوي، چې څوک مظلوم وي، چې چا ظلم ورباندې کړي، دغه رقم دعا د پلار د خپل اولادو دپاره او د مور د خپل اولادو دپاره دعا الله جل جلاله قبلوي. دغه رقم د مسافر دعا الله جل جلاله قبلوي. دغه رقم د روژتي دعا چې کله روژه ماتي، د ده دعا الله جل جلاله قبلوي. دغه رقم محترم وروره، دعا د هغه سړي چې هغه سخت مجبور وي، په سختو مشکلاتو کې چې هغه دعا وکړي الله جل جلاله ته، ځکه دی عاجز وي،
دی نو نور ډیر خاص دغه د الله جل جلاله څخه د بل چا څخه د هیڅ امید نه وي دغه سړي دعا هم الله جل جلاله قبلوي. دغه رقم د هغه امام او باچا چې هغه عادل وي یعنی د خپل وخت امیر المؤمنین وي د هغه دعا الله جل جلاله قبلوي. دغه رقم محترم وروره د اوداس وروسته دعا کول په دې کې هم علما کرام اقوال راغلي دي. او دغه رقم د حجان چې کله شیطان وویلي کوچنی شیطان یا لوی شیطان چې جمرة الصغرى یا جمرة الوسطى جمرة عقبة د دغه وروسته دعا کول د الله جل جلاله دا دعا قبلي. دا رقم په کعبه شریفه ته چې کله سړی ننوځي یا په حتیم شریف کې سړی ودرېږي چې هغه د کعبې مابین دی دلته دعا کول دا الله جل جلاله قبلي. دا رقم محترم وروره په صفا باندې درېدل چې سړی پر صفا باندې ودرېږي دعا وکي الله جل جلاله قبلي. دا رقم په مروه باندې درېدل دا رقم په مشعر الحرام په مسجد د مشعر الحرام کې هلته دعا کول د ټولو ځایونو د دعا د قبلې دودي. دغه رقم د قران عظیم شان د ختم په وخت کې چې کله قران عظیم شان سړی ختم کی بیا دعا وکي الله جل جلاله دغه دعا هم د انسان په حق قبلې چې کله سړی دلته د الله جل جلاله څخه خواس وکي. محترم وروره دغه رقم هغه دعاوي چې هغه در درود وروستي درود پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې په سر او په پای کې وویل شي دا دعا څخم په دغه دعا کې مې امید الله جل جلاله څخه دا دی چې الله جل جلاله به قبول کړي. نو تاسو ته په اخیر کې د دعا طریقه شایم چې کله محترم وروره تاسو دعا کوي په اول کې د الله جل جلاله تعریف د الله حمد او ثنا وایس ورسته بیا په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود وایس در هغه ورسته بیا دعا شروع کړي. یعنی اول وار شروع په دعا باندې مکوي د دعا په آداب کې دا راځي چې اول وار باید سړی حمد وای ثنا وای بیا درود پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې وای او دغه رقم پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې د درود د دعا په ختمېدو کې هم پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود وای. دغه رقم محترم وروره په دعا کې به د سړي یقین داوي چې الله جل جلاله زما دعا قبلوي. دا تقریبا د دعا د شرط په شرطو کې یا د دعا په آداب کې دا دی چې د سړي به یقین په دې باندې وي چې دا دعا زما د الله جل جلاله قبلوي. دغه رقم محترم وروره زړه به دی د دعا په وخت کې متوجه او الله جل جلاله ته د الله و دربار عالی ته د الله جل جلاله طرف ته به دی حضور برابر وي د دعا په وخت کې. محترم وروره چې کله دعا کوي د الله جل جلاله هر څه د الله څخه غواړي د الله جل جلاله څخه د خیر غوښتنه او د شر څخه د ځان د ساتنې غوښتنه ټول د الله جل جلاله څخه کوي. محترم وروره په دعا کې که سړی راولاړ شي یو توري درې واري وای دا هم د دعا په آداب کې راځي. دغه رقم قبلې ته مخامخ او دغه رقم لاسونه پورته کول په دعا کې دا ټوله د دعا آداب دي چې سړی به په دعا کې لاسونه پورته کوي او الله جل جلاله ته او مخ به وقبلې ته او درې واري به کم خواست چې د ډېر مهمې هغه درې واري مکرر کړي دا د دعا په آداب کې راځي. محترم وروره په دې کې د علماء کرامو مختلف کتابونه لیکل شوي دي مختلف دعاګانې لیکل شوي دي. نو دا یو څو شیان چې ما درته بیان کړه تاسو په دغه باندې عمل وکړي د الله جل جلاله څخه دا امید دی چې الله جل جلاله به ستاسو دعاوي قبول کړي. الله جل جلاله دې ستاسو ټولې دعاوي په خپل دربار عالی کې قبول مقبول کړي او الله جل جلاله دې موږ ته هم توفیق راکړي چې موږ و مؤمنان او مسلمانانو ته حق لار روښوي او د الله او دغه د رسول صلی الله علیه وسلم چې کومه طریقه ده هغه خلکو ته بیان کو که هغه په هر شي کې که په لمانځه کې که په دعا کې که په نور احکامو کې الله جل جلاله موږ سره دنیا او آخرت برابر کړه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.